أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طولو اوردن کتا او ناس تو کسانو تا خپلو خوند مندو تا مشرانو تا سپنجیرو تا دزر لکوم سلام کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو هیلا لرم تا صبح صحیح دی نن ولې دا پېښور داسې تنها دی تا خو یو پاکستان دی ولې په لاهور کې تقریب نشته د شاعر ولې په پینډیو کې اسلام آباد او کراچۍ شته نشته دا خو یو پاکستان ولی دلتا دوائی نیدی دانند دا سیمنٹ او دا قومی سبتی زڑی دلتا یو اجلاس ولی نرا باشتا که دو اپلاران سرناس دی تاس ولی یو آج دی دلتا مون اسٹیج باندی دس خبر نور نکاو پارا ته نور احساس درکم کېدی شي دلته د ډېرو همزپلو مندو خوندو او پلارانو او وروڼو په زړه کښې بدها کیسې پراتې دي چې په خوله یې شي دا ظالم لفظونه جملې یو نیم سل کسان شهیدان شول دا ظالمه جمله دا څه لویو غم یې په څو الفاظو کښې سره راغونډ کړی دی موږ بې وسه خلک د خپل غم دا اظهار لپاره جملې نه موندو او ظالمې جملې زموږ د لویو لویو غمونو تبصره په وړو وړو ټکو شول هم چې دا خبره کېږي یو نیم سل کسان ماشومان شهیدان شول په ولاد نه وایي چې بار بار دا جمله ریپیټ کوه کافي نه ده کافي نه ده بار بار دا جمله ډېره کمزورې او ناکافي وشکوي څنګه دومره لویه غم په یوه جمله کښې خلک یادوي دلته ګڼ شمېر سپین ږیري هم ناست دي عمر یې تېر کړو باید دوی خبره کړې وای چې دوی چې ځوانانو د څه لوبه وه پښتنو باندې امن و که نه و نه وشوله ډېر وخت وشو ماشومانو نن چېرته مې لیدل را لیکلي وي خلق مطلب په لاسونو باندې ګلونه تېرېږي موږ ولیدل چې په ګلونو د پاسه ګلونه تېرېږي اما زموږ هر غم په ورکېدو وي او پښتانه خپل سره راوړ چې څه رژبیر وو ما په وزیرستان شي په قرآن در خلاص شو د ټوله دنیا نه داسې ماشومانو ټوکړې هم یوه بجې ته مونږ اچولې چې هغې عمرونو په دوه کاله لټم په پاکستان شي د کشمیر د اظهار یکجهتي دپاره ورځ شته دی د ای پی ایس ورځ کامی چوکی پا کار وارد چه دوی پیس اندریش ناو کرو چه دو رو دوار صرف در دشتو آگایی نوش با او دلی واقعی پا حالات مانده پوهیدل دیر آسان دی کسو در دوار در اصور نسو
راځي تاسو پریوار پریوار یو سچ ټیک وو سما مول وو واقعیا او شو واقعیا پس مو شو زنه زما زدا ته ډیر جملې نه نه کوم د کښتار ته د پیرش په شهدا فرم نه په دې باندې مله صرف هغه خبرې کوم چې کوم له دوی په تکلیف یو خبره به د دوی د قضیت نه بهر نه کوم دغه زه اطلاقي جواب نه لرم خو سوالونه هم تېر بشپړ په دې سوالونو کښې بلما سوالونه داسې دي چې په خپله جوابونه دي زه څهشته جواب ووایم اسوال نه چې اسوال کله خپل پوره کېدو ته هغه الفاظ رسېږي په زړه کښې دننه یو جواب درته میلاو شي خپل ای پی ایس په واقعې باندې ډېر سوالونه پورته شوي دي جواب نه دی ویلی شوی خو تر اوسه پورې چې کوم ریسپانس ملوي هغه په دې دردونو باندې مالګو ډولو والا کار کوي یعنې جنرل اسد دوران وایي کولیکټر ډیمیج ولا چې دوی په دې پی ایس واقعیا باندې خبرې نه وای کړي هم دا چې څه یې وویل دا خو یې هم تر اوسه پورې ښه نه وویل ټیک یې نه وویل اخوا دخوا د احسان الله احسان تصویرونه لګېدلي دي او په منځ کې د شهدا تصویرونه دي ولا مجد خو نه خوري مجد خو نه خوري د دوی تصویرونه ده دومره نږدې د دوی تصویرونه هم ځانونه مونږ ته بس کوي چې دوی تصویر مونږ پسې لرې د دوی تصویرونه په پیدانونه کښې ایږي زه په دې اوله سره به د بس ډېشنم یو ځل دا خبره ضرور کوم دلته نه نه کوم چې دا احسان الله احسان ته درته وساته خو که ستا دا عدالت نه زموږ دا انسان تمې ختم شوې په والله ستا د جېشتي نه دی مونږ پښتانه په خپله راوباسو او د دې دعوا کوونکي نام یې چا نه وکړ فضل الله مونږ پښتانه دې وس ووینو بولا په خبر کښې به درنه کړم په خبر کښې به یې باندې دا زموږ دردونه دلته په الفاظ باندې څوک نه شي کمولی خامخا به امریکا کېږي انتظار مو دی تا ته که دا انتظار ختم شو بیا عملي کار ضروري دی یا بیا ته کوې که تا نه وکړو بیا مونږ خپل کړو ملګرو لوبه داسې روانه ده چې څوک څوک یاد کړم زه په دې سټیج باندې د خبرې دا وختونه وړوکي دي دا غمونه ډېر لوی دي 2004 کال و انتخابات وشول د مشرف دور و نن هم اقبالونه راواخلئ یو کیسه پسې لیکلې ده سبق د پاره وویل ویل کوبي خزانه خالي دماکې شروع شوې ماحول جوړ شو ویل اپریشن دی اپریشن وشو ډالر راغله په 2004 کښې دا خبره کېدله چې کومې خزانه خالي 2006 سال کښې دا خبره نه وشوه چې خالي یې کومه طرفه ډکه شوله چا پرې خبره نه وکړله 2008 شي الیکشن وشول بیا بیا یو هغه وخت بیا اقبالونه راواخلئ لیکلي یې دي کومې خزانه خالي او بیا دماکې شروع شولې او بیا دلته د اپریشن اعلان وشو په سوات کښې په وزیرستان کښې رایندات رایراسته فشنونه وشول ډالر راغلل خبر نه شولو چې خزانه څنګه ډکه شوله په 2013 کښې اخبارونه پراته دي دا ټول ماځان سره ایشي چې دهشتګردو کښې کمر توړ دي بلې جیسې حالات نګرې خبره ختمه څو خبر نه شولو چې خزانې ور خبره باندې څه وشول 2013 کښې بیا الیکشن وشو
الیکشن چې وشو بیا اکبر داد ما سره یې خپل څه په داسې ځای نه راغلی چې ځای نو کې ما د ځان سره راوړل دوه زره دیارلس نو وایي حکومت راځي بیا وایي چې کومې خزانه خالي دوه زره څوارلس دلته واقعیا شروع کېږي بیا دا ګلان دا کېږي بیا پېښور ونړېدو بیا پېښور چغې وکړې بیا دنیا والېدې نو یو غوبه جوړه شوله ویې ویل اپرېشن رد الفساد سر بیا ادب شروع شو موږ په خبر نشو چې دا خزانه ول خبره په مس کې چرته ورکه شوله ډکه شوله دا ادب راغله دوه زره اتلسم چې بیا دعوا کېږي چې دهشتګردو کې کمر تور دی او هغه دغه بیا الیکشن کېږي بیا ویل کېږي چې ډېر حکومت پیسې خوړلې دي قومي خزانه خالي بیا دلته په اورځی چې خلک پلول دي او قومونه باندې بیا د پښتونخوا په خاوره کې د طاهر داوود واقعیا کېږي او بیا دلته پاندې منډې رژیم کېږي زما نه یېږي د طاهر داوود د کور په خوا کښې ناست یم د زړه لاس روان وم د ده د کور چغې هغه منډې چې کولی خو دلته لږ لوبه خطه شوې وه دلته پښتنو څه اتفاق اتحاد کړی و دلته دنیا ته ډېرې خبرې شوې وې چې ته هم ستاسې څوک منګري داسې خلاص شوې دا پښتانه دا په کاري سطح باندې په خپله خاوره جنګ نه غواړي په یو صورت کې نه غواړي هم که کوم شکل وینې غواړي هم که کوم لباس وینې غواړي موږ د ترهاګرۍ مخالفت د اول ورځې نه کړی دی تر اخره پرې کوو موږ د ترهاګرۍ خلاف مزاحمت د اول ورځې نه کړی دی تر اخره پرې کوو دا سوالونه د ژوند سوالونه دي که دغه نه به بلا جوړې شي هو به خوري خلک ولې نه پوهېږي دا سوالونه به ورته بلا شي دا بلاګانې به دې خلک وخوري دا په کار ده چې نن جواب وویل شي دا دلته د ریاست څومره پیسې اخیستې دي چې دوی جنګ سره ښه واده تړون دی او د ماشومانو خبره ماشوم که په دې دنیا کښې ناجایز مرګ دی بېګناه مرګونه ولی په دنیا کښې کې موږ چا ته نه غواړو موږ خو تر اوسه پرې دا نه دي ویلي چې پلان کوي پلان کوي پلان کوي دا چې څوک وګوري موږ خو دا خبره نه ده کړې موږ خو دا ویلي دي چې احتساب دې وشي انصاف دې وشي ولې وایو دا موږ ته پته ده دا ماشومان په احتساب باندې موږ نه راځي کېدای شي ستا احتساب هم زموږ د منډ په زړونو چې درد چې کوم بیا بیا هم پاتې شي خو چې تر څو احتساب نه کېږي نور کېږي یو مور درد پېژني د بلې مور درد هم شمارلی شي دا چې کوم په پښتونخوا کښې جنګ روان دی وار وار انټرر دا دنیا یو جنګ دی وار انټرر دا د دوی لفظ دی ولې موږ قبول کړو چې واقعي تا دا لفظ ادا کړه هغه دی دا وار انټرر دی دا وار اکانمي وار دی د دغې په بنیاد باندې ډېر څه جوړ شوي دي ډېر په بخښنه سره وایو ډېر یک شرمېږ په ځینه کیسو باندې موږ د پښتانه د حیا د شرم خلک یو راشئ لږ خو به وګورو 2003 نه اول پېښور څنګه و 2018 کښې څنګه دی 2003 نه اول لاهور څنګه و 2018 کښې څه دی لږ خو به دا مځکه ته ور وګورو چې لاندې حقایق شي موږ په دلیل هم خبره پرېښودله چې دلیل خو هر څوک لري موږ خو ډارک زمینی حقایق ورته وهي موږ خو ډارک په دېرې خبره کوو دا تښته څوک وایي موږ خو ورته وایو کمیشن جوړ کړه ما پسې را وکاږه کوم الزام دي ما را وکاږه څوک مې نه را وکاږه وی انسان چا را بد کړي دي ونډه واله کېږي پرشال دي خبر دا بیانیا چې منظور غدار دی پلان کوي غدار دی پلان کوي
ده شخصيات محتاجه، نه ده قسم ده قسم ده شخصيات محتاجه، نه ده بياني محتاجه. هم په دې ناستو کسانو کښې چې څوک را پاسې او رښتیا مې ووایي په ولاندی به غدار وي، رښتیا غدار وي، شخصیت نه دي غدار، رښتیا غدار دي. ولې که رښتیا را شي بیا کاروبارونه بندېږي. موږ ولیدل کاروبارونه بند شول ډېر، د رښتیا او مقابله په دروغو روانه ده. راځئ موږ خو ولاړ یو د رښتیا په ډګر، دا چې څومره کولی شي کولی وخت خو ډېر نه ده. سر خبرې ټولې نورو ملګرو کړي دي، خو پښتانه دې ځانونه یوازې نه شي کړی. اوس ټول یو ځای هم که په باجوړ ډماډوله باندې بمباري شوې ده، هم که په وزیرستان شوې ده، هم که په سوات شوې ده، هم که ای بی ایس واقعیا شوې ده، دا موږ یو بل نه بېخي جدا شو. یاره تاسو نه یو تپوس کوم، هلته په دې فاټاک کښې بمباري کېږي او عام خلک پسې وژل کېږي. د پاکستان فوج د هغې دعوه کوي چې پاک کښې ځای کښې کامیاب دی ده، او دلته په پېښور کښې په عام ولسي مارکیټونو کښې د ماتې کېږي، پښتانه وژل کېږي، هلته هم دلته هم، او دوا کېږي چې پی پلانټې پلانټې که څه د بلا سر دی دی کوي. موږ ته په دې دوړو کښې فرض کې نه شي واضح کېدلی. په ولا داسې نه وایو، داسې نه وایو. هغه پښتو کښې یو متل دی چې خدای دې نه وکړي چې ته بل وې. خو مسله دا ده چې ته کور ته راشه، زموږ ته کور نه غلا کېږي. موږ نه وایو چې ته تر هغې ډېرې په شاته یې، خدای دې نه وکړي چې ته وې. خو مسله دا ده چې چېرته ته موجود وې، هلته دا لوبه روانه ده. نو ځکه دا نه هېڅ شک و شبهات لږ لرو په زړونو کښې. خو ستارې آیا یو تا ته مو در کړي دي واقع رښتیا، راشه ته دا حساب وکړه، راشه زموږ ذهنونه کلیر کړه. ذهنونه د څنګه کلیر شي چې دلته زموږ ماشومانو تصویرونه وینو، دلته په ولا سره دل هسې دي. ما ته ما ویل هم چې خلکو ته به اور یک ټینګ بشکاري، لیکن ما هلته څپلې وکښلې چې دې ماشومانو تصویر په منځ د څپلو سره هلته څنګه ځم. دا دلته په کورسو کښې یو کس نه، د هر پلار سره دوه درې درې روحونه ښکارېږي ولاړ دي. نن راغلي دي، دا ټول راغلي دي، دا دلته اوري، دا دلته ناست دي، دا صرف خبرې نه شي کولی ستاسو سره. دا د بلا په شان شکلونه خو وګورئ، دا د بلا په شان شکلونه څنګه د ځان سره نږدې ساتي. موږ خو کرکه کېږي، اما زموږ په وزیرستاني لهجه کښې یو کوه د چرګۍ د برګۍ ورور دی که نه، نو دغې ویم چې داسې دي، یعنې څوک یو قسم وي هغه ځان سره نږدې ساتل شي. د مختلفو سوچونو خلک، د مختلفو نظریو خلک، د مختلف یعنې داسې چې بېخي مچپ نه جوړېږي، هغه په یو ځای کښېناستی نه شي ډېر. موږ به څه سوالونه نور تاسو در کوو، ولا خبره خو موږ ویل تاسو به ډېرې کوئ، موږ به نه کوو. خو صرف آخر پیغام دا در کوم چې دا ای پی ایس شهدا فورم ټولو مندو پلارونو او خویندو ته ډېر په تنګ زړه سره، ډېر په شعور پویو وکل په سوچ باندې دا خبره موږ ټول پښتانه د پی ټی ایم د پلیټفارم نه درته کوو چې موږ درسره یو. هم چې سخته کیسه دي، پټه په غوږ کښې به یې راته کوي چې دا کیسه سخته ده، دا مهال سخت دی، ای نیسله موږ به ته چې ته په شا صرف راته ودره، تماشه یې کوه، زه دلته ورځم. ستاسو سټیج وي، همستاسو د خوښې او ستاسو د طبیعت مطابق به کېږي.
دل کا نارا پک نو ول چا ول گول او خد ټول نا چې د ایبلیس د ول دین د هم دا دغه وا چې د سب نارا ملګی دی او ول گدل په پن ز بخش نو د خپل کام مختصر دی جی مون دی نو یو یو ایش ما د خپل کام د خپل وطن خپل مختصر دی مون دی نو یو همیشه با همیشه با مون ستاسو د پښتنو په منځ کې ډېر پد دا څه ګوري چې لوی باندې چې چې به وي ملنګ وي هم کله د دشمن مخته مو کتل ولا د مو سرونه باندې من باندې به چې څه وو ویني دا مو وعده ده تاسو ته یو یو پر ځوان باندې خو یو ځای چې هم دا باندې کیږي او کچرتا دې دې ریکو یو لوی درنه کولای یا می درنه کولای یا لوی درنه یا تاسو چې تر څو په دې ځای کې ډېر په ما نور هم با شمو نور په څو کلاس دا ای پی اس شو علا فورم دې کې چې مو په یو په پای ته درته په واسه دې کې څه کې نه وایي اما استاد لا دې سره یې خدای دې تاسو ته صبر در نصیب کړي خدای دې دوی ته په جنتونو کښې دوی مقامونه نصیب کړي ستاسو هر وخت په دې سوشل میډیا باندې چې دا ویډیوز د 2014 او بیا په نورو یادونې ورځو کښې موږ وینو هغه ډېر د غم نه ډکې دي خو دا هم زه په ډېر په دې باندې هم ویاړ محسوس کوم چې 2014 چې واقعیا کېدله هم منظور په احتجاج زما دا ملګري ګواه دي چې هلته موږ په یونیورسټي کښې وو د خپل وس مطابق احتجاج مو هغه ورځ هم کړی دی او چې څومره هم وس زیاتېدو دومره به دا احتجاجونه زیاتېږي نن صرف د ای پی ایس شهدا فورم سره اظهار یکجهتي دپاره په ټول ملک چې پی ټی ایم دا دعا تقریبونه اعلان کړی وو نو همیشه به انشاءالله مونږ مو د ځان سره یو ځای شمارو دا اتحاد نه دی مونږ مو بیخي دا غم او درد څه بل نه راښکارېږي دا خپل ښکارېږي خدای مو تل آباد لره خدای مو خوشحال لره او د دې ځای نه اخري مطالبه به ریاست ته زمونږ دغه وي چې دا احسان الله احسان او سره نور چې څومره رس خلک دي د هغو مزید یې مسا تاستي دوی ته سخت نه سخت سزا ورکړه او داسې یو سټیج جوړ کړه په هغې باندې مخامخ ورته سنا وکړه چې دغه سزا ده او ورسره د دوی میندې پلارونو سره هر وخت ناسته یې وکړه خو د دوی د کانوینس کولو دپاره نه ځان کانوینس کړه چې څه راته وایي او سره نه غواړي دوی مه مینټلي ټرچر کوه د دوی په مختلفو طریقو باندې ذهني علاجونه مه کوه چې دا د اعتصاب ناره یې تېره شي خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره هره ورځ هر ځای شي مونږ ستاسو نه لرې نه یو کله هم چې رابطه وشي د ای پی ایس شهدا فورم به نه مونږ وشکي یو والله چې ډېرې کلکې ورځې وي نو مونږ به ځانونه درته رسوو او الله مو تل آباد لره الله دې د کام آباد لري الله دې د وطن آباد لري الله دې د کام و وطن مزید د آفاتو نه مزید د تکلیفاتو نه مزید د خوشینیو نه د غمونو نه د دغې نه د الله دا کام وساتي الله مونږ تا هم سیر په دې دنیا کښې د پښتون کام هېڅوک خپل نه دي پاتې شوي مونږ سترګې داسې دي چې تر ټولو ډېر منځونه مونږ کوو تر ټولو ډېر عبادت مونږ کوو بیا نه مزید که دا امتحان وي هم دا امتحان څومره چې وکړه هغه وو بس نور مونږ د دې امتحان نه ستړی وباسي خدای ته مونږ مونږ کامیاب کړي الله پاک دې مونږ ته د الله پاک لویه تحفه اتفاق اتحاد ته نصیب کړي خدای دې مونږ د یو بل د پوهېدلو جذبه او سوچ او الفاظ او ذهنیت را نصیب کړي خدای دې د کام او وطن په خوشحالۍ شهادابات کړي الله دې د ای پی ایس واقعې هر مجرم ته په دې دنیا داسې سزا ورکړي چې هغه د عبرت نشان جوړ شي اللهم صل على الله خدای دې زموږ آخره خاتمه ډېر په ننګ او په غیرت او په دا کلمه وکړي چې لا اله الا الله محمد.
په خپل وطن کې